ناټو خپل پوځي ماموریت پای ته ورسوه، خو پیل کړې جګړه یې لا روانه ده. بهرني ځواکونه وایي په خپلو موخو کې بریالي شوي، خو دښمن یې وسلوال طالبان د آیساف د جګړه ییزې دندې سرته رسېدو اعلان د دوی ماتې یادوي. عام افغانان هم په یوه نظر نه دي راټول، خوښي او نیوکې. دا خو ډېره ښه خبره ده چې خارجیان ووته، زموږ خپل ځواکونه دې په پښو ودرېږي، زموږ خپل ځواکونه، زموږ خپل امنیت ونیسي. موږ ډېر خوشحاله یو چې دوی ووته، د دوی ماموریت ختم شو. یا 14 کاله د افغانستان له عادي خلکو سره، له بزګرانو سره او هغه چا چې ګیرې درلودې له هغو سره د هغو په وهلو، اذیت ورکولو، بندي کولو، ټکولو، رټولو باندې شروع شوې. چې دا بشر چې پیدا شوی دی. خو سیاسي فعالان د دې هیواد د ټیکاو لپاره د حکومت پر پیاوړي کولو کې د ښه امنیت تمه کوي. باید عادلانه د استعداد، د کار او د حرفې په بنیاد باندې دغه دولت اداره نشي، تر هغې وخته پورې دغه تضادونه ایجاد دي او پرمخ ځي. ژوند لکه د نورو په څیر عادي دی. نن په افغانستان کې لومړنۍ ورځ وه چې بهرنیو پوځونو پکې پوځي ماموریت نه درلوده. که څه هم په ځینو سیمو کې به امنیتي پیښې وي، خو په څرګنده دغه بدلون کوم اغېز نه دی کړی او نه هم کوم ځانګړي تدابیر نیول شوي. سید عبدالله نظامي، BBC کابل.